سلامونه د مردان صحت کور نه دا د هغه خلکو لپاره پروجیکټ دی چې هغه یا کونډې یا یتیمانانی یا مزوره یا ترانسجنډر یا نور داسې بېوسه خلک چې هغه د زکات مستحق د خیرات او صدقات مستحق دا د هغه خلکو تفریح او کاسټ کم دی ټریټمنټ پروایډ کوي پای کنسلټیشن د بیماریانو نه څنګه بچ کیږي د لپاره مشورې دوانې لیب ټیسټونه دا څومره شیزونه چې دا پروایډ کوي 500 روپۍ دی ټوکن دی سره سره چې کم دی دا هغه خلکو ته چې هغه دغه لري توان لري هغه پیسې لري هغه ته ډیر په کم پیسو باندې کم دی هم ټریټمنټ پروواید کوي د دې خبرې لپاره چې د دې نه انکم هم راځي او دغه غریبانان خلک چې کم دی په دې کې مونږه سپورټ کړل شو د دې پروجیکټ واحد مقصد دا دی چې یاره هغه طبقه چې هغه ښه صحت نشي اغستلی د افورډیبلټي د وجې نو هغې ته مونږ په مردان کې دا ټول سهولتونه چې کم دی پرووایډ کړو دلته ښه چې کم دی تکړه ډاکټران دي پوره د لیب سټاف دی فارمیسي سټاف دی نور چې کم ټکنیکلي پوره سټاف دلته اویلیبل دی دې کې ډېر غټ کنټریبیوشن او شروعات چې کم دی د سید جعفر علي شاه چې کم اولاد دی هغې کړی دی هغې نه علاوه چې کم دی شعیب صاحب د هغې چې کم فیملي ده هغې ده دې کې غټ کنټریبیوشن دی او نور ستاسو په زکات په خیرات صدقات باندې زمونږ په یو او د بل په هغې باندې چلیږي نو په دې پروجیکټ کې خپله حصه واخلئ چونکې دومره هغه دی غربت دی چې خلک نشي افورډ کولی صحتو نو په کار ده چې مونږ په هر ځای کې په خپل کمیونټي کې داسې پروجیکټ شروع کړو چې غریبانان سپورټ کړو هغو ته د ژوند چې کوم بیسک رایټ دی یعنی هغه رایټ چې هغه نن سبا حکومت نشي پرووایډ کولی هغه انجوز نشي پرووایډ کولی نو دا زما او په تا باندې فرض ده چې هغې ته مونږ دا سهولتونه پرووایډ کړو یو جهان مننه سلامونه